افغانستان اور بنگلہ دیش میچ دوران چکل گلبدین زن رو غرزولو پخپا باندے درد راوستو ډیر خلق وای چی ایکٹنگ کولو اس دا ایکٹنگ گلبدین ولے کڑے دے کوچ ولا ول اشارہ ک چلے ک بل بال مکوئی شون کے ویڈیوز بتا سو کتلی پکچر بتا سو کتلی خو مکمل تفصیلی در سر شریکم چی ولی گلبدین دا ایکٹنگ کو پزان باندے درد ولے راوستو او بل بال نور احمد ولے انہ کو دغه ځکه افغانستان لس نقصانو اور د کم جوناتن روډ د افغانستان چې کم کوچ ته هغه مائنڈ سیټ تاسو زړه بیانوم چې هغه کم سوټ سره گلبدین لا یا دغه کلاډیون ل اشاره وکړه چې تاسو بل بال مکوي په هغه باندې هم په دې ویډیو کې خبر کو خو هغه نه مخکې آسٹریلیا چې سره کلاډیان دغه ټویټس کړی دي هغه ویلي دي چې آسٹریلیا چې کم کا کلاډیان دی ویلي دي آسٹریلیا والا چې افغانستان بنگلاديش سره کالجی کړی ده مطلب چیټینګ ور سره کړی دي او ایډم زم په هم دې حواله سره ویلي دي چې بنگلاديش افغانستان ته په قسم باندې میچ ورکړی دی مطلب بنگلاديش چې کم آی نو غوښتل چې آسٹریلیا وایي سیمی فائنل ته کوالیفای شي نو دا میچ وایي بنگلاديش په قسم ورکړی دی ایډم زم په کې دا ویلي د آسٹریلیا کلاړي مارکس ټاینس ویلي دی چې افغانستان چیټینګ کړی دی افغانستان کالجی کړی دی د بنگلاديش ټیم سره یا څه چیټینګ کړی په هغه باندې هم په دې ویډیو کې خبره کوو نور هم د آسٹریلیا سابقه کلاړیانو په دې باندې ټویټس کړی دي کم چې گلبدین دا ایکټینګ کړی او کم گلبدین چې ځان رو غرزولو په ځان درد راوستو په دې حواله سره هم ډېر آسٹریلیا مایکل وا هم ټویټ کړی دی ډېر کلاړیانو په ټویټس کړی سابقه اوس په دې باندې خبره کوو چې ولې از دا مطلب گلبدین ولې ځان رو غرزولو کوچ ولا ولې اشاره وکړه جی هغه ټایم چې سټیم باران کې دو والو سټیم چې دا کوچ اشاره کولې چې بل بال مکوي هغه ټایم د بنگلاديش سکور 81 81 رنزونو یو اتیا رنزونو د بنگلاديش او کچر باران کې دو او باران د لاشه میچ کینسلې دو نو بنگلاديش له 83 رنزونو په کالو 3 اتیا مطلب بنگلاديش دغه ټایم کې دوه رنز شالو کچری دا باران کې دو دا میچ کینسلې دو نو دا میچ په افغانستان بیا په دوه رنزو باندې ګټلو نو دغه ټایم کوچ چې کم دغه دومره خيار وغي شارو کچلې کا غوړې بل بال مکو کبل بال لو کو چوکا دی خوړه یې در باندې سنگل دوه کی او باران مر باران نمخ کتاب بل بالو کو پاغه تا چوکا خوړه نو بس میچ در نه بنگلاديش بیا ګټي غوړې اکم ډکلو ویس میتھډ چې ولا ویل شي ډي ال اس چې ولا ویل شي په هغه میتھډ باندې بیا افغانستان میچ بایللو نو دغه زم کې سټیم چې دا نور احمد بال ته سٹارټ وایشتو او کوچ اشاره شروع کې ول ته گلبدین ځان په سلیپ کې راو غوزولو نو دغه ټایم کې د بنگلاديش سکور یو اتیا اور دغه ټایم کې بیا کبل بال کې دو نو بنگلاديش له پکارو 3 اتیا رنزونه نو کبل بل بال باندې چوکا لګیدلې و یا ډبل سنگل شي وي او بیا باران روان شي او باران نو ودریدلې خیر باران خو میچ کې ونه شو خو کوچ کم ماستر مان چلولو جوناتن ټروټا په دې وجه باندې گلبدین لا نور احمد له اشاره کول چې له کبل بال مکو کبل بال کې غوړې خرابېږي ځکه ک باران شو نو بیا به ډی ال اس باندې دا میچ بنگلاديش ګټلې وي خو چون کې باران لګ ټایم شو باران بیا کافی هم نه شو ک باران بیا کې دو نو بیا افغانستان په دوه رنزونو باندې دا میچ ګټلو ځکه بنگلاديش درې اتیا رنزونه پکارو او هغه ټایم د بنگلاديش سکور یو اتیا نو خو بیا باران اونو شو او کچری نور احمد دا بال کړي و گلبدین ځان نور غرزولې او په دغه بال باندې چوکا لګیدلې و یا ډبل سنگل شي وي او بیا باران شروع شو یو هیوی باران شو او میچ بیا د باران په وجه کینسل شو نو میچ په بیا بنگلاديش ګټلو نو دغه ځکه د افغانستان چې کم کوچ ته جوناتن ترو د خپل کالکولیشن کړو او دغه د کالکولیشن مطابق هغه لکه وي بال مکو ځان را غرزوه بس ال ته گلبدین ځان را غرزولو بس امپایر لا پته لګر چې دا خو باران دی اوس دای چې بل کې داړي راول یا د ټریټمنټ کې کی خامہ خد 2 منټه په لګي بس امپایر بل زنو غردولو بس تاموانو والے ته اشاره ورکړه شرا غردوه په پچ باندې خو چون کې باران نو شو هغه پلان چې کومه د جوناتن ټراټ کشرې دا باران شوي وي او جوناتن ټراټ په دې اشاره دا جوناتن ټراټ په دومره د تنقید کار جوړ شوی وي گلبدین په دومره تنقید کار جوړ شوی اوس په هم خلک تنقیدونه کوي خو بیا به ډیر زیات د تنقید کار جوړ شوی خدا خره چې باران لګو شو دا میچ دوباره تر سره شو او بنگلاديش دا میچ مطلب کمپلیټ بایلو افغانستان کمپلیټ وګټلو کدا میچ د باران د وجه بیا کینسل شوی وي او دا میچ د باران په وجه باندې افغانستان ګټلې وي نو د افغانستان د کوچ او د گلبدین بیا په میډیا باندې خیر نو هر سړی په تنقید کولو جی نو دا اپډیټ سو ډیر مرګری خبر نو ایوي چې دا ولی اشاره ولې کړي و گلبدین ولې ایکټینګ کولو نو وجه دا وجه دا اپډیټس د ویډیو کتلو زیاته مننه جی والسلام.